الله دې په خپل رحم دې زیا مننه شکر یا خوشو شي ماشاءالله کور خو یخه ټیټ کور شروع کړی دی تقریباً چې کور یې مسپخین نه پاس هم شروع کړی دی او آی تھینک چې دو ګزه به رسېدلی دی ها
سرجي هم نوستي فنوالي سي او يخني خسي جير كره رئي سرجي خي ناپو تي عجر ویر تي تي ده يخنیم دو اجتا چي او سرجي بس نوستي خسي يخني شویرو عمل بری رسکو لدي شاهد یی چې میسجونه وګوره شاهد ورور میسجونه بدات یی چې کله کله کمنټونه زیو چې نو ار کمنټ باندې لګی ریپلی مشکل شي او موبایل بلې یخنیم ډیر زیو ته یخنی ورو ټکا چې داسې یخنی ورو چې غنو نه او بل میسجونه ډیر شي کمنټونه ډیر شي نو ار ریپلی لګا مشکل شي Tocar que não é tipo
شاید وی تقریبا او تو غزه پر نږدې شوې ده بلکې امید ده لنه چې شوې ده او ته غزه ودارو چې کور یې مسلمین نه پاس هم شو لیکړو او ته غزه ان شاء الله چې په وزه پر شوې ډېر کور شوې ده نو ګونه کوه الله دې اسونه کی ان شاء الله چې وزه پر هو ده چې رکوټ یې مسله په نور وکی یہی ستر کے قبل پور شو ملگری قبل پور دلتا لوڈ دے الریڈی اپ ایڈوانس کے ہم لوڈ دے اور فی الحال دا شروع رہی اندر دین نو سبو پتا پہ ولے گی نو دے پوری کدا کم یو شو دا کور کا ولے شو ٹھیک دو کنے شو تو ولے الریڈی دا قبل گری اوتا پہ ایڈوانس کے لوڈ دے گورو نن نو سبو دے پہ پتا ولے گی زیر نور یہ چھے قبر کن دی قبر ہم دا غرہ چھے پکم کی ایک اور شروع کرے رہے دا دیکھو ماغا قبر دی صرف یہ کلوائی چه هغه ځای کوم ځای کې چې ماشوم دی همدغه ځای دی چې په کوم ځای کې کوم کویله ماشوم غورځېدلی و همدغه ځای دی غونه غورځېږم دا هماغه کویی دی چې کوم ولا ماشوم ور غورځېدلی دی او دغو اوس لږ کوله ورنیولی ګیر چوپېر ایریاوو ته شروع کړی یرو کولووي او همداسې لوندې روان کړی دی بالکل تاسو چې کومه دا رسۍ وینو دغه رسۍ سره ډرې کړم دغه هماغه کویی دی خو لوندې ورته خپله سیفټي رو مطلب چې کوم د ګند یا کومه ملبارو ده اوسه لوندې نه غورځېږي تاسو په ویډیو کې کتلي وي هم وي چې کومه د برمرو دا ذریعه باندې لوندې دی دغه کومه ملبارو دا کرخجوي تاسو د ډرم هم کسو کې پټه چې دغه چې کومې د غټې غټې تیږې د ډرم کې چې وي دغه په ذریعه خجوي خو دغه رسۍ چې وینې دغه رسۍ سه دا هماغه غره یې کویره چې کوم بله ماشومې غورځېدلی دی خو دغله یې برمې په شکل باندې د ملبتې روبوسي لوندې یې خپله سیفټي تاسو شین پیپ ونیو دا پیپ په ذریعه باندې لوندې خپله سیفټي رو ته دا کې چې ملوچ یا داسې بوس وغیره داسې هغه ویر کړی دی چې هغه په واجه باندې لوندې ملبا یا خوره یا شګه چې وغیره ماشوم له نوې رسۍ لوندې مطلب هلته جمع کیږي نو په اوس ځای پرې مسلخین نه پرېشن چې کوم شروع رہی
وزبيري ان شاء الله كم يوم هم داي دا پوره چې مشوم لا یو لګه خورا هم نور نه اکسترا خورا نو ور غرزه دلی دا ډرامینی دا ډرام پترو باندې کوزيږي تخته چې کومې تیګې دی غټه غټه تیګې هغه پتا کې رخيږي چې کومه د ملبارو دا وړو کې شنګړې باندې دی دا د بربې په شکل باندې رخيږي لو د بربرو کې نو تاسو یو حقیقت لیوي دی چې د ان بې قصور په کومه طریقه باندې دا ملبا یا دا اوره کومه طریقه رخيږي هغه د شته زو پای خدا ڈرنگ کی چکم دا غٹ تھی کہ اس پیروا دے دا غٹ تھی کہ رکھ جائے تو صحیح کرتا ہے شو بل نشته اوسې د زو خیم دا لاس منټه را پېز جوړ لګي خو چې په کومه طریقه باندې را ملبر خچي دی بربې په شکل مو دی غس اوس ته اوس خیم لګي چې زورو کو په لګي لري هغه کسونې چندو نه لګي اوسې کوي نو ان شاء الله چې اوس په ته پته ولګي چې په کومه طریقه باندې د ملبر خچي تاسو په انځه په کومه طریقه باندې د ملبات رخيږي اوس یو څه په دوا د نظر یو لګو تاسو یو ګورو دا برمه یو کوزه کړی ورو دا برمه په شه هغه باندې په مدد باندې هغه خيږي دا کوم چې فورا رو یا کوم ملبارو دا کدای شو رمزی تو خواهیم چه بکم طریقه بوندی دا الفت مزا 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 چه خواهیم نو که مزا یلا خیر توسو تا زوسو خواهیم چه بکم طریقه یه دا ملبا تروخه چه بلا توسو دا برمکه تایشو دا پیپ په دغه طریقه باندې دا کومه خوره یا کومه ملبارو په دغه طریقه یې تېره خل دغه وکړو دا برمه یا پیپ لوندې ډاک شي کله ډاک شي واپس یې پوسر وخېږي دې ته یې تش کړي نو چې تش شي واپس بیا کوسه تپی شو دغه خوره یا شګه یا چې کوم دا مزه دغه ملبه یې ور وخېژو لکه څو کاته په دغه طریقه باندې د مسکفین نه کور شروع اوس دا پیری نو انشاء الله امید ته الله نه رہی په مزا ښه په مزا یا الله خیر یا الله خیر دا اوس واپس بیا ورکوځی سرجی هغه کمر در لوندې لوندې شي سرجی
دا لون دی مخه مکمل ډیر زیات یخ کړی دی. ها چیږي تریکایرو دا اوس واپس بیا لوندې کویل د غبر ما کوڅه کړه د ګیر شپ د غوړې باندې د چ کور شروع کی د رقم بلبا یا د شګه یا خوررو دا د غبر مل ور ورزیږي د چکل ډاک شي واپس بیا په دغه طریقه باندې خچي او دلته پوسه یې تر شوی پس دا کور د پرشن لګیرې ته څه کته شو چې د سید باندې و د بوجه یا د مالوچ و غیره د سمونو د کی چې مطلب لوندې د خور نه ورزیږي دا چې کله ډاک شي په دغه طریقې یې کوي ये तो सब चीज़ What do you want?